أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم والمطلقات أو كم زنانا طلاق ولو الشبيب يتربصن انتظار بدري لأنفسهن فقد نرضى ثلاثة قروء لحيضة ولا يحل أو حلال لهن لفضل أن يكتمن بفتح ما حرص خلق الله بتذكير الأقل في أرحامهن رحمه إليه إن كن فجريدا يؤمن بالله يقين لي فحلقان واليوم الآخر يفعل ذاكرتان وعروضتهن أو قوانان لدي أحق يا حملان بردهن أو قبل لدي في ذلك طريق ملك إن أرادوا كسر إراديه إصلاحا وإصلاحا كسر إراديه الإصلاح ولهن أشتر بفضل مثل الذي فشان ذهب حق عليهن لازم فليفضل بالمعروف فليك فريجينا وللرجال أشتر ضرورا عليهن فليفضل بدرجة مرتبة والله لطف العزيز الغالب حكيم وقاوم حكمته. ये आयत करीमा के तलाक मुतालिक बयान से कमी ज़नाना शागीरा तलाक वर्क पेशी असल के तलाक से पंजाइज स्कीमों की जिला अल्लाह पर कसम से नाफरत है हर तलाक से जैसे बोले कि अल्लाह हुक्म है मेरा तलाक से मजे के लिए इसका एहतियात पड़ता है कल से नकल और कानून करने का इख्तिलाफ काशी मौलाना अब्दुल जलाल दाखिल मुतालिक जिन बेहतरीन तालीमात बयान की لمرأة وإن خفتم شقاق بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها لديك من يذكر ثالثان يوم كل طرف ويوم نابلة طرف الله مقارشك عليك من يذكر رسوله رجوع قبله أو ذلك هذه لمجيء طرف الله ونشطه نجابة الله وبالترجل की आगे माने मुखबत ونشطه أو غيره سين माने मुखबत जुड़ेगी तलाक वर्तई माने नफस तलाक मुकद्दस की सूरत की वर्तई शेखला आमद चले होगा और मुझे हमें केले जरा बीमारी तमाम केले रफाके हालत थी आवियों लोगा फर्ज तलाक वर्तई अकास्तर तलाक के आय चले औसर के अंश के आंखों तलाक वर्तई और जय जन्नत के लगे और मर्जिया खुद तलाक वर्तई दुनिया जलसा पेश की दुनिया पैमान इख्तिलाफ मुमाफत होगा दुनिया चले आलमान और मस्तिगर के
ما دغسې غلطي شوې ده او دې کې زه څه وکړم نو چې بیا وروسته عالمانو پسې ګرځې نو مخکې عالمانو پسې ګرځېدل پکار دي او په دې مسلو باندې ځان پوهول پکار دي کومې زنانه چې هغوی ته طلاق ورکړی شي نو هغوی به چې دی عدت تېروي یا زنانه بعضې زنانه داسې دي چې هغه نکاح وشي رخصتي نه شي کوي رخصتي وشي نو لږ د خاوند په کور کې شپه تېره لګي خاوند سره مېله وشي او مخکې طلاق واقع شو نو دغسې زنانه باندې عدت تېرول نشته دی طلاق فوراً د بل چا سره نکاح او واده کوي نو جایز دي ورته بعضې زنانه چې د هغوی غیر بیماري نه راځي یا د ډېر عمر د وجې نه او یا د کم عمر د وجې نه نو د داسې زنانو عدت چې دی هغه 3 میاشتې دی دا په سورة طلاق کې په 28 سپاره کې ذکر دی او څرنګه کومې زنانه چې امیدوار دي په خېټه باندې اولاد دي او داسې زنانو ته طلاق ورکړي نو د دغه زنانو عدت هغه دا دی چې څو پورې د اولاد پیدا شوي چې اولاد پیدا شي بس د هغې عدت بیا ختم شي اگر 2 میاشتې وي که 2 میاشتې یا څومره یوه زنانه وفات خاوند یې وفات شو ټوله شوه نو د دغه زنانه هغه خېټه اولاد و 4 میاشتې او 10 ورځې د هغې عدت دی دا په قانون په کور کې دا عدت تېروي او که چېرې اولاد په خېټه باندې اولاد و دا اولاد چې کله هم پیدا شي څو پورې پیدا شوي وي تر پیدا کېدو پورې د دې عدت دی او که په خېټه باندې اولاد نه وي د هغې بیا عدت 4 میاشتې او 10 ورځې دی خو دا خبره یا مسکا دي چې کومه زنانه ته طلاق ورکړي او دا عدت تېروي نو دا به د قانون په کور کې تېروي نن سبا خلک طلاق ورکړي او دی په کور وشوي دا عظمي مستقه ګناه ده د قانون په کور کې به تېروي خاوند به د خرڅ خوراک دارو درمل هڅه کوي او د دغه زنانو نه علاوه چې کومې اصلي زنانه وي او هغه چې دی حیض یې راځي بیماري راځي نو دغسې زنانو ته سنت طریقه هم دا ده چې طلاق ورکوي نو چې کله د پاکوالي حالت وي زنانه په هغه حالت کې به طلاق ورکوي چې طلاق یې ورکړو نو د هغې نه پس د هغې عدت چې دی هغه 3 حیضه دی په پاکوالي کې یو طلاق ورکړو یا حیض راغی یا پاکه شوه یا بل حیض راغی یا پاکه شوه یا بل حیض راغی یا پاکه شوه 3 حیضه 3 بیمارۍ تېرې کړې او د دې عدت ختم شو نو اوس که چېرې په دغه عدت دوران کې ښځه خاوند خپله منځ کې صلح او وکړه نو بس خاوند یې ښځې ته رجوع کړي او مېله وشي نو بس بیا چې دی هغه نکاح یې باقي پاتې ده الله فرمایي چې دا ښځې د زنانه دې ته طلاق ورکړی شي نو دوی به د حیض بیماري یا د کوم اولاد چې په خېټه باندې ځان نه پټوي ولا يحل لهن نري على غير الطاعة أن يقولن بكل ما عرف خلق الله وتكلم الله في أحكامهن تراكمون عليه إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر فتجب الله وقد لا تردد الإيمان عليه
یعنې د ایمان تقاضا دا ده چې دغه سپېرونه به نه پټوي ځکه په دې باندې چې دی دا ډېر حقوق مرتب دي په دې باندې په دې کې دا پته لګي چې دا اولاد د ده اصل مور او پلار معلوم شي او په دې حیث باندې چې دی ورته هغه صحیح عدت او موده چې دی هغه صحیح طریقې سره تېره شي او پته ولګي چې څومره موده ده وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ او خاوندان د دوی زیات حقدار دي او واپس کولو د دوی کېږه په دې عدت کې یا په دې حمل دوران کې ان ارادو که چېرې اراده وي اصلاحا د اصلاح کولو او دا ښځه په عدت کې ده او طلاق به یو ورکړی شوی دی نو چې د خپل خاوند په منځ کې صلح او معروف وشي نو بس د یو بل په رجوع کې نو نکاح په خپل ځای باندې باقي پاتې ده او دی یې خپل ژوند په خوشحالۍ باندې تېروي خاص کر کې د جاهلیت په زمانه کې داسې وه چې د ښځې ورته مال وکړو چې د هغې به مال نه ورکولو نو بیا به یې خپله هغې ته به یې چې دی طلاق ورکړو چې عدت به یې په ختمېدو باندې شو نو بیا به خاوند ورته رجوع وکړه نو بیا به ښځه شوه نو بیا به چې دی وخت تېرېدو بیا به یې طلاق ورکړو عدت کې به ناسته وه چې عدت یې په تېرېدو باندې په ختمېدو باندې شو نو بیا به ورته خاوند رجوع وکړه نو بیا به یې واپس ځان له ښځه کړه نو هغه ښځې له به پوره به یې ازادي نه ورکوله چې د ده نه ازاده شي او ځان له بل د سکون او د ارام واجو کړي او ژوند یې په خوشحالۍ باندې او دې خاوند هم چې دی په خوشحالۍ نه ساتله لکه نن سبا هم دا ظلم چې دی د هغه جاهلیت د زمانې نه زیات شوی دی چونکې اسلام راغی لیکن اسلام چې د 1400 کاله وروسته وخت ورسره په عملونو کې او په شریعت باندې عمل کول خلکو کې کمزوري راغله نو د جاهلیت هغه رسمونه په خلکو کې بیا زیات شول او نن سبا چې دی ښه په عروض باندې په زیات پیمانه باندې دا ظلمونه کېږي چې بعضې زنانه چې هغې خلکو ساتلي وي طلاق هم نه ورکوي او په خپل کور کې په ظلم او زیاتي باندې ساتي او د اسلامیت په نظر ورته نه ګوري دا ډېره عظیم او سخته ګناه ده ځکه نبي علیه السلام فرمایي ویرېږئ د خلکو په باره کې د الله نه ویرېږئ د هغې سره د مهربانۍ سلوک کوئ نو دا نن سبا چې دی ډېر خلک بلکې اکثر خلک داسې دي چې واده دې لپاره کوي چې بیا به خپل ښځې ته او د هغه خپلې خپلوانو ته مور او پلارو ته تکلیف په دې سره ورکوي او په دې واده سره هغوی ته ضرر او تکلیف ورکوي په دغه مقصد باندې هغوی واده کوي دا ډېره عظیم او سخته ګناه ده الله فرمایي چې خاوندان د خپل خاوندان دا زیات حقداره دي چې دی ورته رجوع کړي او واپس یې ځان له ښځه کړي خو که چېرې ان ارادو اصلاحا الله ورته نیت د اصلاح وي نیت یې د جوړ وي که د ظلم او د زیاتي اراده وي نو بیا دې ځان له ښځه نه کوي بلکې بیا دې پرېږدي چې ازاده شي او ځان له بل واده وکړي ولهن مثل الذي او شته دی د ښځو لره حقوق مثل الذي فشان د هغه حقوق علیهن چې لازمي دي په دې ښځو باندې د خاوندان بالمعروف په نیکه طریقې سره دا اوس چې دی اسلام چې دی ښځو له او خاوندانو ته خپل حقوق ورکړي چونکې د اسلام نه مخکې د جاهلیت په زمانه کې ښځو ته به ستا د انسان په نظر باندې کتلې کېدل نه او ښځه به چې دی څنګه چې د ټول نور څیزونه په خلکو خاص کوله داسې به ښځې په خلکو خاص کولې یعنې د انسان د انسانیت په نظر به یې ورته کتل نه همدارنګې ښځې که کافرانو په خپل د عبادت څخه طریقې کولې نو ښځې به عبادت هم نه پرېږدی یعنې انسان د خپله کامل نه او
دارنګې د مور او پلار او خپلوانو په میراث کې د ښځې هغه حق نه و او د ښځې سره به کوم مال او دولت و د هغه په قانون چې څنګه د استعمالولو د ښځې د اجازت په بغیر به یې استعمالولو بس ښځه یو سیاسي زمین ته ښکارېدو او دا د جاهلیت دومره حق ته رسېدلی و چې خلکو به لویانې ژوندی خښولې په ځمکه کې ژوندی به یې خښولې او په هغې باندې به مور او پلار فخر کولو دا به یې د خپل ځان عزت ګڼلو او یو څه کار به یې ګڼلو چې زما لور پر ما فخر ده ژوندی مې فخر ده دومره د ظلم او د جبر او جاهلیت دومره چلې عقیدې انجام ته رسېدلی او دومره یعنې چې کله به د ښځو خاوند مړ شو نو هغه ښځه به یې ورسره وسوځوله او ښځه به یې ورسره چلې نو هغه به یې ورفخر کړه دومره سخت ظلم او زیاتې د ښځې سره چلې وشو کله چې اسلام راغی نو نبي علیه السلام الله پیغمبر کړو ښځو ته یې دومره حقوق ورکړل چې ښځې ته د انسانیت کې چې دی یو لوړ او اوچت مقام ورکړو عزت ورته ورکړو د ښځې په قدمونو کې د مور په قدمونو کې الله پاک جنت کېښودلو د دې په وجه د مور او پلار له مور له زنانو له الله پاک عزت ورکړو د هغې شرف او مقام یې په معاشره کې اوچت کړو او ښځو له خپل حقوق ورکړو په میراث کې ورته خپل حق ورکړو د ښځې خرڅول حرام شو او دارنګې د عبادت کې ورته یو خاص مقام ورکړو د الله پاک چې ښځو له خپل حق ورکړو الله فرمایي چې د دې ښځو په خاوندانو باندې حقوق کې څنګه چې د خاوندانو په ښځو باندې حقوق کې والله فرمایي چې د حق ورکړې بالمعروف کې په نیکه طریقې سره یعنې ظلم او زیاتې به پکې نه کوي کوم چې حق دی هغه په خپل رضا باندې او خپل سلام باندې ورکړئ داسې به نه کوي چې ظلم او زیاتې پرې کوي بل چې په خاوند باندې د ښځې مختصر رسول حقوق چې هغه لازمي حقوق دي داسې خو ډېر علماو ډېر زیات لیکلي اول نمبر حق دا دی چې ښځې له خرچه ورکړئ رهایش ټول ټوټه ځان ورکړئ او ښه طریقې سره به ورسره ژوند تېروئ دغرانګې د نیکو خبرو د حیا او د تقوې او د دین اسلام د خبرو تعلیم ورکړئ او دغرانګې که د اسلام او د حیا او د نیکو خبرو خلاف ورزي کوي نو خاوند یې په سختۍ سره منع کوي او دغرانګې موږ ګورو چې د شریعت یعنې د شریعت ته نه منع کوي او ښځه جایز کارونه کوي نو خاوند به چې دی د هغې دوست اخلي او یعنې هغې باندې به چې دی د هغې تعریف وکړي او دغرانګې دا ښځې د طرفه کوم تکلیف درته ورسېږي نو د خاوند د طرفه ښځې ته کوم تکلیف ورسېږي نو په هغې باندې به صبر کوي دغرانګې په ښځو باندې د خاوند چې کوم حقوق دي اول نمبر حق دا دی چې کوم ژوندي تعلقات دي او دغرانګې د خاوند خبره به مني د خاوند مکمل اطاعت به کوي چې د کوم د شریعت په امورو کې او دغرانګې د خاوند د عزت په خیال ساتي د خاوند د مال په حفاظت کوي هره خبره کې به د خاوند خیر غواړي او خاوند به ځان له خپل سردار ګڼي خاوند به خپل نوم نه اخلي او بغیر د شرعي عذر نه به شکایت نه کوي نو دغه مختصر حقوق اصل حقوق حقوق دي دا الله پاک چې دی ښځو له حقوق ورکړه خو د دې دا مطلب نه دی چې ښځو له دومره ازادي ورکړي د ښځې د حق په نامه باندې ښځو له دومره ازادي ورکړي چې د شریعت له حدودو نه ووځي لکه نن سبا ښځې دا کم لیبرل خلک چې دي چې ځان ته ازاد خیاطې وایي وروسته خیاطه وایي او د انساني حقوقو علمبردار ځان ته وایي چې هغه یې د ښځو د حقوقو په نامه
دخلوا الأصل الحقوق تلي أصل التي أو فضل أصل الحق حفلي أو فضل الحق بنامه فضل تلي ببركتي فضل رسواتي فضل سلمتي فضل ببركتي دست منفتي دين وجل الله فضل كل قرود كمال الرجال عليهم درجة تستمر سبحانه فضل من درجة ومرتبة يعني فضل جهازهم بشكي مستعد تفضل الناس محاكم دي الرجال قوامون على النساء الله فرمائي تسري تفضل عن حاكمان دي يعني تفضل درجة تفضل القانون درجة بوجودها الناس كمان تفضل الحق نما تفضل في حياتي أو فضل تليه بفرديكي أو فضل تليه قولون لمهركي أو تفضل قرنا أو شرم وحياة خدمة والله عزيز حكيم الله عزيز لطيف وقانون حكمته والمطلقات ومزمانات الطلاق والمشتري فرقصنا انتظار قضية المشتري ما فقد ظنوبان ثلاثة قروء دين حيثا ولا يحل لهن أو للملان ليأخذنا أن يكن بكل ما رأته خلق الله جل كل الله في أرحامهم ما تفهمون إليه إن كنا تجريدهم يؤمنون بالله يقين كلمة الله واليوم الآخر قرآن الله تلقانه ونقول لهن أو قاوندان تلي دعوني قل قاونداني أحب النازلات حتى ذكرت إلا هو فتور تلي في ذلك فتغى حقيقته إن أرادوا فجري إلى بإصلاحا فإصلاح تولوا الصلح وتروح وتجوع وتقتالين الجنة. نقلون الأمر والدين أو تعينات كدنا أو وجوده فلا يتلقى أو تعينات يسو علينا بس إلى أول جرا يفضل توقف الله يفضل كذبهم فجاء ملكات تبي और पत्नी का नाम है वक्रू रबदिया कलेगा पाने का नहीं है यह तक कखर नमल का परवाद नहीं पत्थर अपोहा नौकान पावन पत्थर अपोहा वरना ताला को प्रिया का दुनिया के और पावन का जायज की काहबे पावन वाला ताला नौर ले रबदिया नजर आवाज़ी قاوندان لدي أحد الناس حتى في بلد منا وقصرون لدي في ذلك فتنا عيتك إن أرادوا فسل إلهي بإصلاحا لإصلاح قولوا ولهن أشتري لفضلنا حقوق فقاوندان وعلي مثل الذي بشان لها حقوق عليهن تلفين بلغة وعلي قاوندانو المعروف عليك عليه السلام يسمى تلفظ التقاوم قصدي بالعرب قصد مطابق وطلق وحقوق الآخر ويبدو الله يشتري سببنا عليهن فليفتقوا عنه درجة مرتبة أو مقام أو حكومة والله والله قد عزيز الغالب حكيم وقاوم حكمة وعلى الله الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله